السلام علیکم ناظرین، علی حضرت بادشاہ صاحب سو خدمت کی حاضر دے نرسری کی اوراڑے حیات آباد فیس 3 چوک کے نن بتا ستا د بوټو ورایټی خې ما مختلف کپا کیا قسم بوټی زکه چې سیزن دې پر لری خلک بوټی نالی مونږ دا ویډیو چې دا هم د خپل منوالو په شوق باندې دا غي په ډیماند باندې جوړو نو تاسو ته مونږه ان شاء الله هر قسم بوټی خې پای کې به د دوان بوټی امي یا کې به ګلون امي یا کې به فروټو او عام ونی به همي نو راځي زمونږ سره اوسې مونږ به د دې ایکسپرت سره د دې نرسریانو د مالکانو سره خبرې کوو او تاسو سره به ډیټیل شیر کوو نو راځي زمونږ سره اوسې امید ده دا ویډیو تاسو خوښ شي دا شیر کړئ لایک کړئ او بل آیکن ضرور پریس کوئ تاسو نوم سره جی ظهور شاه جی او دلته تاسو سره رول دی زم دا زم نه کا دلته فل انچارج يم جی دادی د دې سپرینګ گارډن سپرینګ گارډن انچارج جی جی دا ته وای چې دې نرسری کې تاسو سره سمره بوټي دي پان څه تعداد شته اندازه نو د تعداد خو جی پته نه لګي خدای سي پته لګي چې لکه ویرایټي اني سونه دي داسي اندازه کې کنه ویرایټي اني سمره او جی ویرایټي خو کم از کم 50 نم جات دي کنه قسمونه دي کې د بوزغلی کې 30 40 قسمه دي دا چې دا ونی دا شي شه دا کم بوټي دا خو کچنال دي دا او چې پانی شي دي او دا نور چې کم دي نو دا الوسی دي دا الوسی والا بوټي دي غټ غټ الوچا دا کفه کې سم دي کچنال خو سبزی هم کوي کنه فروټي کې سبزی دي کچنال ډیر خلک وي چې د دې ګل خلک پخې سوي او دا کسې دواړه دا په سو باندې کوم لږه دا خو دا غټ تیز دی موږ سره دا په 3000 روپے دی او دا په ګرم علاقه کې کیږي که په یخه کې دا دواړو کې کیږي ارزه کې کیږي ارزه کې کیږي نه لکه کوم علاقه کې ووره پریوزي یا برخه پریوزي نو په ووره کې خو بیا داسې سیستم دی چلته خو یو بوټی هم نه کیږي دا ووره په داسا او دا خو کې اوسه کوم دا لوچی خورمانه دی دا په سو باندې بوټی دی دا الوچا 250 کې دا خوبانی 250 روپیا کې او ویرایټي په دې کې ډیره ده ویرایټي خو لکه موږ سره دا قرمانه چې کوم دا کابل والا غټه قرمانه ده او الوچا توره ده او قرمانه کې دا غد بدري قسم دي خدای د ابو هوا سره تعلق سره انزر کې سو قسم لري انزر کې خو یو تور دی غټه دانی والا او یو سپین دی لیت سپین وای او یو پکې شیخ زید دی کم تور دانی کې را سره دی تور دانی وړه غټه غټه جی هغه په 100 هغه 200 روپے دی غولون والا چې کو سونه تاسو ویني دا ټول سیزنل فلاور دی راځي دلته خو جی دا زیات تر زم په سیزن کې دا غولون زیات تر روزي پرمننت بوټي موزي او لای په نسبت باندې دا ډی روزي لکه دا چې سیزن لمو سونه غمله تیار کونو کم از کم 10000 غمله دی بوزغلی وزي دا وای د پاره دا چې بوټي شته لکه چې خډیر دی هم ته دا درې سلور قسمه مو ته پتر چې دا په دوایانو کې خلک استعمال کوي نمبر 1 ټول نه خو مورینګا شو دا ډیر زیات په دوایانو کې استعمالېږي روزمیری هم خلک وایي چې دا سالونو مالونه کې اوس پانی په دغه کې استعمالي پتر چټ شو پتر چټ خو ډیر د ګوردی د کانې د پاره او شګې د پاره ډیر ښه کار کوي دا زیتون دی جی دا ځنګلي زیتون دی کنه نه جی دا اوریجنل زیتون دی هایبرید نو دی چې کوم دی میوم زر کې یو ښه قسم دی سپین والے زیتون دی فروټ خو ان شاء الله دی کې بس راتل چیزل لبه ان شاء الله دا ښه مزیدار فروټ کوي د دې خو جی مون سره کم اس کم دا شو شو یو شپږ میاشتې شو خو به درې سلور کال بوټي وای دي دا 700 روپے دی سبا خو لکه اوس عام سیزن شروع دی چې کوم د بوټو سیزن وي نو دی کې خو هر یو شی لګولې شي نو فروټ هم لګولې شي موسمي ګلونه هم لګولې شي سایه‌دار او ډیکوریشن والے بوټي ټول لګولې شي دی ته جی روزمیری وای دا کوم مادي سی وکړو او خوشبو پکې رااله دا اوم په دې خوشبو زیاتره خوتیز کې د خلکو د دې معلومات نشته دي او په فارن کنټریز کې دا اکثر په باربیکیو کې استعمالېږي بعضي دا هوټل والا موږ لراځي دا وړي دي د باربیکیو کې او چې کم دغه کوکینګ موکینګ کینو دی پکې دا اچي د پانی کټ کی اپ کې واچي نه بس دا یو معمولی شانته دغه پکې واچي د سره راځي کومه یکا د دې خشي اور فیدې د دې د دې چې مطلب د دې قهوه هم استعمالېږي نو پس د بوج موجي نو د دې قهوه تم استعمالولې شي یو بل خو به درته وایم چې د دې اکثر لا دا چې کله اوې شي دینه کم ابوزي تړمي چې تړمي شي هغه باندې ته وختان وینځي کاغذ نه نوي کسړی وی نو دا هغه یو وختنه پروزی اچھا او بل دا چې وګدیږي وسره وخته وسره وګدیږي کمرې مخه ته دی پروتی نو دا د اسمل نه د ماشو د مچانو لګې الرجی ده نو هغه بیا دی خواته ماشي ماشي دا په څو کم لکی 300 باندې بای کې کم ورو کی بوټي نو 200 150 کی ایور گرین دی په یخنو کې لګ داسې کمزورې شي اچھا خو چې لګ شړی ایریا کې یخنه موسم دغه شنو لګ برنډې ته کا کنه چې په چتی نور ډیر زبردست او سخجان بوټي دی سیزنل بوټي دی خو خوشبو ده نه بس دی کې خوشبو نو شته دی
او نو دی باندې چې د هوا یو جونکر شي نو هغه تا ته محسوسیږي خوشبو در کوي دله دغه موږ سره ریلینک لستې اچھا دا ټول بهر نه ایمپورټډ راځي دفترونو کې دا لګي دا باز خلک دا کیارې ته واړی کنه کیارې کولګي دغه کیم راځي ګولونه اچھا او دا ریلینک لستې دا اوس په دې ټول بوټو کې دا ګران بوټې دي اچھا نو صحیح دی دا رلنکولس وای رلنکولس دا د سیس ټول دا بار ناراضی اچھا باز چې کم تکړه مالیانی دا دا کله دی ختم شي په د باندې خزان ناشي لکه خراب شي دا دا روټ چې دی دا ځان له اوساتی ها اخبار کې کی دی اچھا را روان سیزن کې په نومبر کې دسمبر کې دیو لګې نو دا شی ته بیا جوړ شي خو هغه هغه تنان کې چې کوم اخیار مالی وي او پیپویږي په دې شی باندې تقریبا 300 روپے دی جی دا فیکس دی جی دا موږ لراځي د ګوجراوالانه ها تاسو ته ما مخکې وی چې دا د دې کې د بوټو سره ریلیټډ چې د پنجابیان ډیر مخکې دی نو دا دا یو بوټی نه دی دا لز دولس بوټی دی اچھا دا خپل کې را یو ځی کړی دی دا سرکل کتا سو دا وير وی نه دا د دې بمس کې لګولې دي چې دی اخوا دی خوانه زی او دا دې سر نږدې کړی دی بلکې تړلې دی واسره انسان لا مکن ور کوي خدا یو بوټی چې دی یو بل برداشت کی یو بل برداشت کی خپل د خپل وجود طاقت د ل ور کوي او مطلب دا ری وسره پیون شي نو چې پیون شي نو دنه بیا مونږه دا سهارې لري کوي دا سهارې ته بیا دا وکړو نو دا ګوره ایز ا نت ښکاری یو جال دی 7000 دیکې مختلف د غرازی کنه سیزونه اچھا 4000 ام پکشتا 5 ام پکشتا دې میوادار بوټی دی ها دیکې الوچا دا اچھا او الوچا را پکې انار دی سر سروا د ورکی اچھا سفیدار د ورکی ها خرمانی د ورکی او سیب د ورکی اخروټ د ورکی بادام دی ورکه چې ټول میوادار دي او غټ ونی دي دا غټ ونی دي او جی دا لو کاټ دی ها دا په غمله کې دی کې فروټ لګی دي ګوره دا دا جدل ته پیون شوی دی ها لاندې دا کلمی دی دا کلمی دی ته کلمی وای بازار کې بدا تا ته هغه چا خبره ساده فصل کې به ملو شي خدا کلمی دی دا ګوره دا دومره ایج نه دی ما په هغه کې 600 او شاکی دی ناظرین تاسو وکټلی دی عام بډو غو تاسو وکټل چې څنګه کیږي اوس تاسو مونږه د چمن په اړه کې قبل چې ته وای داغه په اړه کې معلومات درکو نو دا تاسو نوم دی نماجی جانزیب شاه جانزیب شاه تاسو د نرسری نوم سره نماجی د نرسری نوم اریانا ګارډن اریانا ګارډن دی جمرود روډ باندې بالکل نو ناظرین دادی د دې کاروبار کوي اسه خودی سره ورایټی شته ګولنه دا چمن کم دی ناراضی ناجی کوریا چمن دی دا ګجرات ناراضی دا کی یو لګه دون زم سره نینو مثلا دا هر غټ پټی کړلی کړه دا راځي مولې چې دا مون 30 روپے فټ ورکو 30 روپے فټو سکوير فټ او جی دا په څومره موده کې بیا خپل دا غنی شي زه دا دې ګروت هلک سلو یا چې لګل کرے اوی تقریبا سلو 15 میاشتو کې کور کیږي چمالی تکړی کنه جی نو دا خو بهر پروت دی دا وچیږي نه جی نه اوس خو موسم ډیر مزیدار دی چې کړه ګرمي شي بیا مون صورت یکدو او جی خدا چې کله اولګی کنه د دې سه احتیاطي تدابیر دي دي کې نور خودرو بوټي خونه راځي دي کې کن ور سره ور سره خزمه کی پوری کنه جی اوب ته بیا وباسي ور سره ور سره کن من راخي ځکه سر دا ډیر ورو کې بارانو نه بیا زیات دي کنه جی اچھا دې سره بیا خزمه کې راځي کوم خپل ګند یا راخي جی اوب ته وباسي جی اچھا او دا ارزه کې لګی دي شي بالکل جی موسم د دې باندې ساسر موسم یې ساسرم بنه کې جنې کې لګ معمولی راغی لا بیا یوریا ورکوي ارګینیک سره چې دا یار چې کوم د سارو هغه هغه جی نه هو نه راکی کنه بیا پرتی ویل کیږي نه هل کیږي نه چمن به بیا به دي ښکاری ګند پکې په داسې روزي چې سارو سه خوړل یا هغه ورکی روزي د دې خپل د خپل دغه دی کنه ارګینیک چې کوم راځي د دې فټو ویسټ چې کوم دی کنه هغه بیا دغه کیږي سه پروسس باندې دوی نه کا جوړی گیا ورته بیا خلک چې تاسو دې انلاین هم کاروبار کوي خلک ټلیفون کې لګي ورته جی جی اور ډیر زیات هم همدا سلی چمن چې دا ایور گرین دی فوټبال ورکه کوا نه خرابېږي تاسو سر دې لش گرین ولاړی صحیح دې کې یو دې فینډا کا ها ا فینډا کا چې کم دی اگر درې میاشې لا دو میاشې دې لګ زړیږي او چهيږي اغه لک کمزور اغه فل سنی غواړي فل نور غواړي دیک باندې کا ګنټه دو ګنټه نور راهم شي خیر دی
او هغه لبه فل نور ورکی زه خو پیله ستاسو چې ډیره شکریا کوم چې تاسو راغی او موږ سره ټیم را کوم لا موږ ستاسو ډیر مشکور یو چې موږ سره خبر وکي او زه به اخیره کې دا میسج کوم چې گرانی دا خپل روریانو سره یو شی او دا روانه میاش د رمضان دا د روزه ماتی ټیم کې خاص کر د پښنمی کې داسې سفید پوشه خلکې چې هغه وینا نشي کولی تا له پکار دادا چې ته ورشي او هغې سره هغه خپل چې څه دي د وسه کېږي ورسره امداد وکړي ویله پکار دي چې لکه دې موسم نه فایده والي او لکه کورونو دپاره یا هغه کې دفتر کې دا ګلونو والا وکړي یا ډیکوریشن والا او چېرته داسې شار دیونه وي یا دیرې وي یا لارې وي چې هلته ونې نه وي نو د ثواب په نیت باندې لږ لږ بوټي ولګوي چې اجاریې په طور ابو هوا به مو سره صفاوي او دا یو ښه دغه دی چې لکه د الله د رضا دپاره دې ولګي دا پکارېږي ځکه چې سړی مړ شي او قبر کې به پروت وي د دې ثوابونه به ورته ورسېږي.